فرزاد خپل پلار د پاکستان په یو زندان کې له لاسه ورکړی. هغه وایي چې مور او پلار یې د درملنې لپاره پاکستان ته ولیږل، خو پلار یې د پاکستان د کراچۍ ښار په زندان کې له بند وروسته مړ شو او مور یې لا هم د کراچۍ په زندان کې بندي ده. 27 روز متواتر ما میت خود را در سردخانه یکی از شفاخانه های ایالات کراچی پاکستان اونجا گذاشتیم که نه یا انتقال ندادیم که والده ما از نگاه همو شرعی اسلامی شم اجاب میکرد که در سر حداقل وفات شوهرشان باشه، اما متاسفانه مقامات امارات اسلامی هم قادر به این نشدن که رهایی از اونا را انجام بدن. په کراچۍ کې د افغانستان قونسلګری وایي چې په تیرو څلورو میاشتو کې د کراچۍ په زندانونو کې درې افغانانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. 1001 کس دلته په زندان کې باقی وو، په دې کې تقریبا 1.5 ماشومان او 1.3 زنانه هم موجود وو. بیا الحمدلله 1025 کسان رهایی حکم شوي دي. په دغه دوه درې روز کې انشاءالله موږ دی وطن ته منتقلوو. یو شمیر افغان کډوال وایي چې پاکستانی پولیس کله ناکله هغه افغان کډوال هم نیسي چې په دې هیواد کې د اوسېدلو قانوني اسناد لري. ازادانه تګ راتګ د افغانان نشي کولی، دا ډېر زیات مشکلاتو او مسلو سره مخامخ دي چې وي صوبېنه بلې ته نشي تللی او ګرفتارانو کې ورځ تر بلې سیوالی رسي، مشکلاتو سره مخامخ دي. بلخوا په اسلام آباد کې د اسلامي امارت سفیر وایي چې په پاکستان کې د افغان کډوالو نیول کېدل د پخوا په پرتله کم شوي دي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرې شمېرې ښیي چې دا مهال په پاکستان کې 1.3 میلیونه افغان کډوال راجستر شوي دي.